رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي دا په صحیحینو کې حدیث دی په صحیح بخاري او په صحیح مسلم کې نارکم هذه الذي یوقد بنو آدم دا کوم اور چې د آدم د بچي بلی تاسو یې جزء واحد من 70 جزءا من حر جهنم دا د جهنم اور دغه اویا درجو نه یو درجه کې دی یعنی هغه یو کم اویا درجې د دې نه زورور دی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فإنها فضلت ب69 جزءا یو کم اویا حصې هغه اور د دې نه زورور دی كلهن مثل حرها او هر یو حصه په ګرمایش کې دي سیده لکه د دنیا د اور نو اوس تاسو اویا حصې را جمع کوي زیاده د دنیا د اور په شان اویا حصې را جمع کوي دا به څنګه اوري اسی ته سوچ وکړه اور چې په حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم اشتکت النار الى ربها د جهنم چې الله ته یو شکایت وکړو خاصه شکایت وکړو ویا ربي اكل بعضي بعضا يلا دا اور وته دا اور وې زما باز په بازي سره کې د موږ یو بل خوړو اور څنګه چې د خپل ځان نه په دې کې انسان نه تنګي نو ته سوچ وکړه چې انسان په کې بیا په سهال کې کعب الاحبار رحمه الله وی پاغ رب مې قسمی د چا په لاس کې چې کعب ساده لو كنت بالمشرق کته چې په مشرق باندې والنار بالمغرب او دا جهنم د اور په مغرب کې مغرب او مشرق کې فرق دی مشرق باندې ته په مغرب باندې جهنم دی او دا جهنم ک الله په دغه مغرب کې راخاره شو نشته د دماغ وطن به پوزري سره وي کته چې ته په مشرقي او هغه په مغربي ګوري مخامخ وته نه او نه پکې کس ودنه ورغله ستریب چې مغرب کې دا اور راخاره شي په مشرق کې ودی انسان د دماغ چې دا ودی پوزه مې ربي دا شي جهنم دی نبي هغه وی کعب وی چې انسان نبي ته ولې نه ریږي یا خو ته ډیر صابر چې زه به صبر کوم په دغه جهنم کې و پروت یم او که دغه نه ستا په طاقت نه رسي زموږ چا په طاقت رسي مو خو د نور دی ګرمۍ ته زموږ طاقت نه رسي نو د اور کې دننه ورسې طاقت ورسي زموږ نو که طاقت نه رسي نو بیا الله ته رجوع کوو دغه عذاب نه یېرېږي الله په قرآن کې وایي واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال الله وی ګس لاس والا او سبب بد هلی ګس لاس والا ګس لاس والا څوک دي جهنميان دي ځکه لو سبب بد هل دي ګس لاس والا وري في سموم وحميم الله په ګرمو واغانو کې او په خټ کېدلو وبو کې به ګرمي هواګانی د جهنم سره دغه تیز ور سره ګرمه هوا هم ده او به باغې له پاسه خوب کېدلی وبدي وظل من يحموم الله سورې به پیمي خدا سورې به د جهنم دی لوګي جوړ کړي هغه څه سورې شو لا بارد ولا كريم نبي يخي ونبي فايده مني لا سورې فبل ذكر اللوي وما أدراك ما سقر جهنم يونم ده سقر الله پیغمبر ته یتا ته سپته چې سقر سزيري الله ته پته کې پیدا کړي هغه ته خبر دي باز لا تبقي ولا تذر الله وینا ډوکی پریدي او نصر من پریدي صرف دا چې سرمن نه پریدي الله لا تبقي ولا تذر نه ډوکی پریدي او نه سرمن پریدي لواحة للبشر سرمن الله بالکل به ختمي لسړی زبته منډي کوم زبته و تختم الله وینا عليها 19 نلس چوکیدار مو بغیوانی ولاړي په ملائکو کې فبل ذكر اللوي وما أدراك ما الحطمة او پیغمبر ته څه پته چې حطمه څه شی دی حطمه د جهنم یو نوم دی یعنی هغه ور چې هغه د انسان د اډوکی ماتي حطمه په دې کې به کېږي څه نار الله الموقد ور د الله دی چې بل کړی شوی دی
التي تطلع على الأفئدة. الله دا اور به دوی په دې زړونو باندې له پاسه خیږي، دې زړونو ته به رسي، دا زړونه به ولم رابهیږي. إنها عليهم مؤصدة. الله دا هر طرف نه به دا اور رابني، دا هر طرف نه دا اور رابني، د انسان به دننه پورې وي. او دا اور به څنګه زورور نه وي؟ الله په قرآن کې څه وایي؟ يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ایمان والو خپل ځان بچ کئ او خپل خپلوان، خپل بچی، مشران، کشران د جهنم نه بچ کئ. سوچ خبر دي چې لږ ودرېږه، الله ته دوی خپل مشران کشران د اور نه بچ کړي. خو د اور څنګه دی الله یې پخپله بیانوي. نارا وقودها الناس والحجارة. الله وی داسې اور دی چې هغه بلیږي په انسانانو باندې او په کاڼو باندې. یعنی اور ته موږ دلته لرګی کې تیزي کنه، دغه اور په انسانانو تیز دي، دغه اور په کاڼي ورته ورواچي او تیزي. انسان ورته رب العالمین ورواچي چې دا انسان ورته ورواچي او بس دا اور به تیز شي. صرف دا نه، عليها ملائكة غلاظ شداد. الله وی ملائک به ما مقرر کړي، خو دې سخت مزاج ملائک به مقرر، عام ملائکوم نو کم چې نرم دي، سخت مزاج، دا اوس خبرې نه کی، داسې سخت مزاج ولا سخت بدنونو ولا ملائک په دا په دوی باندې مقرر یي. په روایت کې الله سبحانه وتعالی د جهنم ډېر عجیبه صفت ذکر کوي. څه وایي؟ إذا رأتهم من مكان بعيد. الله وکړي چې جهنميان جهنم ویني د لرې نه، د ډېر لرې نه به ویني، نږدې به لا نه راغلي. نو څه به وي؟ سمعوا لها تغيظا وزفيرا. الله وی دغه لرې نه به دوی د جهنم هغه غړمبېدل هغه به واوري، غړمبېږي به او هڼېږي به، د اور به هڼېږي، د اور به غړمبېږي، دا به دوی لرې نه دا اواز واوري. او چې کله ورته پته ولګي چې ته دغه اور ته تلو والی یې، په دغه ټینګ کې به د باندې څه حالات تېرېږي. الله د جهنم په باره کې وایي یوم نقول لجهنم. الله د قیامت پر ورځ موږ جهنم ته وایو هل امتلأت وتقول هل من مزید. الله به ورته ټول انسانان اچوي، بیا به ورته وایي ها ډک شوې که نه؟ دی وایي هل من مزید، یاله نور راواچوي، یاله نور راواچوي، یاله نور راواچوي، اخر کې خلک ختم شي. دا دومره غټ جهنم دی چې دا ګوره په انسانانو په دې پیریو په دې ډکېږي. نو تاسې دا سوچ کړی چې داسې نه زما صاحب په دغه غټ جهنم کې چې دا جهنم په دې انسانانو نه ډکېږي، ستا ځای به کېږي که نه به وي؟ دې خبرې ته سوچ پکار دی، دې نه یره پکار ده. د رحمان د بندګانو دغه صفت دی چې هغوی د آخرت د عذاب نه، د جهنم د سختو نه یریږي. حدیث کې راځي په صحیحینو کې دا حدیث دی، یعنی امام بخاري او مسلم راوړی، ان اهون اهل النار عذابا يوم القيامه. د قیامت په ورځ د ټولو نه کمزوري عذاب ول انسان کم یو دی، لرجل يوضع في اخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه. هغه انسان چې دته الله سبحانه وتعالی په دې حقوق کې دوه بیزار ورواچي د اور یا په تسکروټي کې دی لاندې، او د دې د لاسه بر د دماغ خټ کېږي، داسې به خټ کېږي لکه کټوۍ چې خټ کېږي، لکه پتیله چې خټ کېږي. ما يرى أن أحدا أشد منه عذابا وإنه لأهونهم عذابا. رسول صلی الله علیه وسلم وی دې سړي به دا ګماني چې زه ټول نه سخت عذاب والا یم، خو نه، اصل کې به دې ټول کمزوري عذاب کې به دی، کمزوري عذاب ولا به دې حال کې. بل حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم امام مسلم راوړی منهم من تأخذه النار إلى كعبيه. بس کسان په دې جهنم کې د اور به دې ګیټو ته رارسي، ومنهم من تأخذه إلى ركبتيه، بعضو په کې زنګونانو پورې ولاړ، ومنهم من تأخذه إلى حجزته، دا بعض کسانو دا اور به دې بډې ته رارسي، ومنهم من تأخذه إلى ترقوته، دا بعضو کسانو بالکل دې مرۍ ته رارسي، دې اور کې بالکل ډوب ولاړ. دا د انسانانو خبره کې، دا د پیریانو خبره کې چې دوی باندې به دا عذاب وي. نو ته دې ځان ویستی شي چې نه دې ځای کې دا خبره زما دپاره نه ده، ته به کوشش کې محنت به کې چې دې کسانو کې ته چېرته رانه شي. الله سبحانه وتعالی صرف دې ته ګوره د جهنمیانو دا
دا څښاک به څنګه دوی به څکي څه الله په قرآن کې وایي دوی به څکي څه د جهنمیانو نه چې را کوم نهونه ځي او دا وینې ځي دا به دوی څکي نو الله څه وایي چې کله دوی له دغه ورکړی شي د څکو دپاره يتجرعه ولا يكاد يسيغه الله وایي ګوټ ګوټ به یې څکي یو ځل څوک نشي څکېدی ګوټ ګوټ به یې څکي ولا یکاد یسیغو خو څکی به یې نشي دغې چې نهونه او وینې او بیا د جهنمیانو دا چې را جمع شي داسې سړي له ګیلاس کې ورکړي څکی دی به څه وڅکي الله څه وایي ویأتیه الموت من کل مکان وما هو بمیت هر طرف نه به عذاب داسې راځي لکه مرګ چې را روان دی خو مرګ به ورنه راځي دا غټ عذاب دا دی چې مرګ نه راځي دغې چې مرګ خو به حلال کړی شوی که نه نو هر عذاب داسې دی ته به چې بس دې سره دی مړ کېږي مرګ دی الله وایي نه مرګ دی خو مرګ دله نه راځي د دې داسې دی مړ کېدی شو خو هلته مرګ ختم شوی په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی څه وایي وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ الله وایي دوی په جهنم کې اوبه غواړي نو اوبه به ورله ورکړی کېږي کالمهل لکه ګرمه تانبه چې ویلې کې د چې ویلې کې به ګیلاس کې واچي دا به الله ورکوي یشوي الوجوه د هغې د لاسه دا مخونه سوځي څنګه به سوځي یو حدیث کې راځي چې کله دوی دا ګیلاس داسې راوالي دوی به ورته خوشحاله چې دې کې دننه څه دي دې کې اوبه دي خو په هغې کې خو به ګرمه تانبه وي نو چې څنګه دې ګیلاس ته وګوري دا مخ به پکې کته اوبه وي چې څنګه دې ګیلاس ته داسې وګوري ګرمایش ته لاسه ورته هغه مخ هغه سرمن هغه ویښته هغه پوزه سترګې د هر څه به راوځي به دې کې به کته ولیږي او دا به هډوکې پاتې شي الله به ورته سرمن بیا بدله کړي دا سرمنې به دغه شان بدلېږي ختمېږي خو د عذاب نه ختمېږي او بل ځای کې الله سبحانه وتعالی د دوی لباس هم ذکر کړی داسې اشاره ورته کوو فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار الله وایي کپړې به له موږ جوړې کړي خو د اور نه به له پرېږدو کپړې به د څه اچولي د اور کپړې به او به هغې له پاسه يصب من فوق رؤوسهم الحميم الله وایي خوټ کېدلي اوبه به د جهنم کې له پاسه موږ اړو په اور کې دننه د اور کپړې او له پاسه بساړه ولګي فوټ کېدلي اوبه مخکې الله څه وایي يصهر به ما في بطونهم والجلود الله وایي چې د اوبه به موږ واړو نو دوی هغه کلمې خېټه دننه چې څه دي هغه ټول به چې وبهږي صرف به هډوکي پاتې شي بیا به ورته الله سرمن واچوي دا عذاب به څنګه سخت نه حدیث کې راځي چې اوقد على النار 1000 سنه حتى احمرت دا جهنم الله زر کاله بل کړو چې د سور شي بیا ثم اوقد عليها 1000 سنه حتى ابيضت دا غینه بعد زر کاله بیا دغه بل کړی شی وقشان نو د تک سپین شو ثم اوقد عليها 1000 سنه بیا باغې باندې زر کاله نور تیر شو حتى اسودت فهي سوداء مظلمه نزر کاله چې به نور تیر شو 3000 کاله شو رسول الله صلی الله علیه وسلم تک تور شو نو د جهنم د اور تک تور دی ګورئ دا رنګ کې څه دی دا رنګ کې تک تور شوی دی ډېر زیات بل شوی او کوم اور چې ډېر بل شي دی ګرم وي نو چې دې ته چې انسان زه دې سوچ کوم چې دې ته انسان ور واچوي چې اول پیر چې دی جهنم ته ورسېدي اور ته چې دی به څنګه وي چې اول پیر ورته کمزوری انسان ور واچوي او هغه حدیث به تاسو ته یاد وي چې رسول الله څنګه صحابو سره ناست وي یو ګړس غونته کې وشي دماکه غونته کې نو رسول الله صحابو ته وي تاسو اواز اورئ او یا رسول الله واورئ وي دا یو کاڼی دی چې جهنم ته غوځار کړی شی څو کاله پورې شو او یا کاله نو نن د جهنم هغه کندې ته کته ورسېد په اویا کاله کې خو ته صرف سړی کته رسي نو چې په اویا کاله کې ورته سړی کته رسي د انسان چې اویا کاله روان وي او کته ولیږي نو دا به څومره ژورې او دا دیوالونه به څومره دنګ دنګ او په دې بیا چوکیداران او هغه سخت چوکیداران د دې نه د بچ کېدو صرف یوه لار ده صرف او صرف یوه لار او هغه د رب العالمین بندګي کول
او په ځان کې د اوچت صفات راویسته د رحمان د بندګانو الله دې دغه جهنم نه موږ لرې ساتي